املک لسانک جباره خپل ژبه وساته کوخخ وکړي د خپل ژبه حفاظت مو وکړي په داسې ډول ونه کاروي چې د بل مسلمان زړه پیازار شي په داسې ډول ونه کاروي چې درب متعال د ناراضي توپ سبب وګرځي کچیر تاسو د خپل ژبه حفاظت وکړي تاسو بل وړ مرتبه ته ورسیږي او کچیر ته د دې ژبه څخه داسې خبر راوباسي هغه تاسو او یا کال هم په جهنم کې غرزول شي نو د خپل ژبه حفاظت مو وکړي.